وبركاتكم. امید لارم چې تاسو په ټول روغ جوړ او خوشاله وي او د ژوند په مزو کې وي. یو ماشوم پر ځان ملک ولو د سمه جنا کو تاسو دې خبرې نه ځان خبره باندې غواړي زموږ د چینل ما خدا سره سبسکرایبر کړي او د ټلي نشان در سره خو مو وخی. په لاهور کې یو ماشوم ځان ملک ولو مور یې وایي د هغو عمر 12 کاله مور یې اوس ډېره زیاته جاړي وي. ما نه یې 100 روپۍ غوښتې وي چې زه ځان ته کباړ کې کپړې اخلم. نو مور یې وایي چې ما ورته وویل چې زه به درته دوه جوړه واخلم خو اوس کور ته ځو بیا به درته واخلم. مور یې وایي چې موږ ډېر زیات غریبانانو موږ سره دومره پیسې نه وي چې ما د خپل زوی ارمان پوره کړی وي. که چېرې ما سره پیسې وي نو نن به زما زوی ما سره وي. هغه ډېر تکړه ماشوم و. مور یې وایي چې زه بیا به بله ورځ لاړم ورته مې واخیستلې. چې کور ته راغلم نو زوی مې ځان قتل کړی و. د ډېرې غریبې وجې نه زما د زړه ټوکړې ځان مړ کړلو. که دا ویډیو مو خوښه شوې وي زموږ د چینل مخه درسره سبسکرایبر کړئ او د ټلې نشان درسره خامخا وښئ. والسلام.